دکابل ولات اډون سیمو کې ستریږي امنیتی وضعیت ترکم ده انکه شاپي کار نه ترکه مهاډه پوری پوري پريان کې دي موږ د دوی په مشوره باندې داسې یو امنیتی پلان طرح کړ چې دغه په نتیجه کې دکابل خار او مرتبطات پر لسو لسو لای کې امنیتی وضعیت ډیر خوندور او د پامړ و ګرځیده ولی ست محترم تاسو د ملي رادیو سره په مرکه کې ادونه کړې وا چې د شپې ته لاس بجو پر کار کوي د دې لڅ ده زمکه هم د دښمن پلاس کې وو او فضا هم د دښمن پلاس کې وو مګه تقریبا دغه شهید جسد یو شواروز په یو محفوظ ځای کې روان سره و ساته سلامونه هم دا وخت مو بخیر خدای جلجلہ دې وکړي چې ټول بروغ او جوړ وسه د نوري دون کو زه غلم رحمان احمدي موضوع د باران ملمخ پرونه ده تاسو هم د شباله باران پلاس 2030 نسخه ګوري داش د کابل ولایت اڑون سیمو کې ستریږي امنیتی وضعیت ترکم ده انکه شاپي کار نه تر کومه ده پوري پوريان کې دي د باران ملمخ پرونه کې را سره نن د کابل ولایت والی خغلای شیخ صاحب محمد قاسم خالد ملمدي د دوسرابدا ټول موضوعات بحث لرو تاسو سره مال پد شي والی صاحب ستړي مشکرر خبرونه ده تاسیم استریمس جزاكم الله خيرا شيخ صاحب ژوند څنګه دی رزمرا چارم څنګه مخروانه نحمدوه ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وكونوا مع الصادقين الحمد لله صحت محمد خدای زوند هم په خير او عافیت باندې دی دی ولایت رزمرا چارې هم په احسن طریق سره په مخروانه دیده سي د پامل استون زو مشکل نه لرو خوشحاله و سه زبانديومیا شکی چې کابل کې دیوالی په اسدان تر سره کوي په دغه موده کې مهمه سره ورنځي سی کله موږ د کابل ولایت راغله نو ابتداء مو دلته دی ولایت مربوطه ولوسوالو ولوسوالانو سره او بیا ورسته لغنه د ولوسوالو له امنیه کومندانانو او د 200 حوزو له امانتي مسؤلینو سره د استخبارات او مدیرانو سره په امنیتی برخه کې تفصیلی مجلس درلود او چې خوشبختانه موږ د دوی په مشوره باندې د سی او امنیتی پلان طرحه کړ چې دغه په نتیجه کې د کابل ښار او مربوطات څول لسواله کې امنیتی وضعیت ډیر خوندور او د پامل ورغړزده لغنه علاوه بیا موږ د کابل د ښار او د ولوسواله لمشایخ او علماي کرامو مته نفزی نو سپینګی رو سره مجلس درلوده لوګونه مدیر څواورې دلته د کابل فول سوالې کې په خار کې دیولس 68 دیغه وړاندیزونه مو واورېدل او دیغه د دي مشکلاتو دی حل فارمو مربوطه ور قانونو مربوطه ادارو تلازم لار خوونی وکړل پدریم قدم کې دلته دی ولایت څکم په داخلي کې څلور ریاستونه دي او دیغه کارمندان دي لوګو سره مې اداري مجلس درلوده ترڅو د مګدې ولایت اداري چاره په خې ترقي سره سنبالو او په مخلاړی سي او په پای کې مو بیا یو حقوقي مجلس درلود چې په کې د سراندوالي مربوطه مسؤلین او د حقوق مسؤلین او د محاکمو او د استناب د محکمې او د ابتدايه محاکمو قضات محترمینو لوغو سره مو تبصری مجلس درلود ترڅو د حقوقي موضوعاتو او د جنايي موضوعاتو د حل په برخه کې لوګو سره مو مجلس وکړ دی غوي څو ډنځونه او هغه متره واورې دره او دی غوي په حل کې مو هغه مربوطه ورګانونو تلازم لارښوونه وکړلې نو الحمدلله په امنیتي او په اداري برخه کې کاپیلاست راوړنی لرو هغه امنیتي او اداري سیستم دی ولایت پړي رخه طریقې سره په مخروه ډېر مننه بريالي وځي د افغانستان په ساته د کابل ولایت د نه پوس لاړخه تر ټولو زیات نفوس لري هموګوینوچې په کابل کې نظر کابل تندور ولایت کې خیریه موسسې زیات فعالیت کوي د دې لاته د آی کو وخت مو کوشش کړه ترڅو له خیریه موسسورو اړیکه ونستې ترڅو کابل کې خپل فعالیت زیات کړي مې غواڅې له سکتوري ریاستونو سره او د خیریه نهادو نو له مسؤلین سره مجلس وکړي د کابل په ولایت کې هم کافي مرسته سوي دي د سنندې چې د کابل د ولایت مرستي تر نورو ولایتونو نه کمی دي وجده دته ظاهرا د مرست کمېخکاري د کابل نفوس زیاته ظاهري ارقام د خېچمګه د کابل په خارو په ولوسواله کې اټه ملیونه نفوس لري خو کېدې سي تعداد تر دینه هم لوړوي مکتس کوم رافور سکتوري ریاستونه کومکي ریاستونه راک او هغه مربوطه خیریه حدودو مکترافور راک د کابل په خارو د کابل په ولوسواله کې تر هر ولایت نه وتر هر ول وسواری نه زیات مړستې سوي دي خودات شنو نفوس زیات تا و د موجوده مړستې هم کمي بلل کیږي نو موږ له ټول مؤسساتو سره خبره وکړه د ملل متحد او د ملګرو ملتونو د یوچا او نورو مؤسسو له خیریه نه هادو نو له مسولینو سره خبره وکړه چې چونکو دلتې اعداد د نفوس زیاته نو زیاتومرستو ته الټیا ده دې مکټو عذر را کړو ځمنه یو ورځ ان شاء الله پر روان کال کې به د مدرسو کچې تر دې نه هم لوړ شي نو په کابل ښار کې کافي مرستې موږ د سریمیا ستل لري نه د حوادثو لري نه د مهاجرینو لري نه او د ښاروالۍ په ترتیب کې په هر ناحیه کې او همدارز د انکشافي د هټ لري نه په اوسوالۍ کې المنو کسانو ته محتاجو کسانو ته په شفاف ډول مرستې توزیع سوی دی, <خوح سین> دی او په مستقبل کې به هم ان شاء الله د کافی مرستو شاهدان و وسو خو خو سین د شه عروس د ښار روز د بندونه په اړه سره مرمر مشارکې د هغه چارې خوب بشپړ شي وي په ریس ته به څه وخت وي بله د کابل فوالایت کې موږ یو بنیادی او حیاتی پروژې لرو چې هغه د شکرداري په ولوسوالی کې د شاه عروس بند داسې دا حیاتی پروژه داسې کچیرته د دې پرانست اوسي د زمي په موسم کې بر ډيري وبو ذخیره سي د کوډامن وول سوالي حتى د کابل خاربل اوغه بونه استفاده کوي مشکل د تعداد سه د شاروس بند په کاسه کې یو تعداد استوګن کورونه وسيږي تقریبا 80 سلوي کورنې دي موږ وره غللو د دې بند د 4 مور نزدې نه ولیدلې او بیا مول اوغه کسانو سره لنزدې نه مجلس وکه او وی وی لته کومکته یو مقدار زمکه په اختیار کې راکړل سي مګ بلدي جنبارسو التبه كورونا جوړکو د تیبه دي شاعروسه دي بند فرانسته مګ عملان وکو بیا مګ د ارازی لرياست سره مجلس وکه ابتدايه چاري پيتر سدري د پلانډ وخت کې به ان شاء الله مګ د شکردرې په وساحه کې یو وی و نمره زمکه د استوګنې لپاره او کورونا انتخاب کو خودا چې دې زمي شدید موسم ده نو د دې کډې انتقال همي وستونز لري نو د زمي کې توزیع څو وسي دوی به تدریجي څکل لغجن را نقل کیږي چې کله اغه کورنۍ دی بند لکاسینه را بارسي نور د شعارسته دی بند پرابته موږ تخنیکی اټستون زنه لرو ان شاء الله په لن وخت کې به موږ دغه بند فرانستو وکړو ان شاء الله چې فرانستې به وشي ولیس محترم تاسو د ملي رادیو سره په امریکا کې ادونه کړې وای چې د شپې ته لاس بجو پر کار کوي د دې لته ده واجدات چې کابل فنفو سهار ده بالکل خلک مراجعین ډیر زیات راځي موږ روزانه نظام دی او وختونه چون کې د زمي ورځي د ورځي هم لاندې دي چې کوم پلان موږ جوړ کړی دی اغه پلان لمخنه موږ نسو کولای چې هغه ټولې چاري د ورځي په جریان کې پاتور وسو نو تبي خبره دا کله به تر ما خامہ شپګو بجو تر و بجو حتا تر نه بجو کچیر ته مراجعین وی او مسائل د مګه مخه ته پراتی وی اڅوذر نه لوري ان شاء الله تر دې نه زیات همګه کوي سوسیډولس په خدمت کېدل ته دفتر کې پات وسو نه رمننم د جهاد دوري و ترخه خطر مرته وای بله شل کاله افغانستان کې اشغال او په هغه وخت کې چې اشغال ګره د مګه ملک تر اغله لغ او دلته واک دوی ترلاسه کې د دوی له اشغال نورسته په دوهم میاشت باندې موږ د لوګر په وجا ولایت کې عملان جهاد پیل کړ چې د مجاهدین او تعداد مهم ډیر محدود او متسله په یو نظامی پیخه کې د موږ یو ملګری په شهادت باندې ورسې د قاری صاحب منیر احمد په شهادت الله تعالی دې دې شهادت قبول کړي نو چون کې امنیتی ګواخونه دوم رزيات راته متوجه او چې موږ نسوي کولای چې هغه شهید د امنیت په پزا کې د پنکو زما که هم د دښمن پلاس کې و... او فزا هم د دښمن پلاس کې موږ تقریبا د شهيد جسد یو شواروز په یو محفوظ ځای کې روان سره وساته او بیا مو په ډیر تکلیف سره هغه خاورته وسپار نو په دې شلکلن جهاد کې ترخه خاطره د مال فرغه د سې موږ یو هم سنگر مرګري په شهادت ورسيده او بیا مو د دښمن د حمله د دښمن د وحشت لوج نه دات وان مندي نه درلوده چې موږ هغه شهید کورنۍ تورکو او یا دغه په جنازه کې شرکت وکړه د ما د جهاد هغه ترخه خاطره ده کور د بدن د خبرونې ورستې پښتنه بداوی تاسو ماته نساتو کې او ولي کې نساتو مو څه وی مهرباني تاسو تاسو الحمدلله ځوانانی او د مطبوعاتو په برخه کې د جرنالیزم وظیفه په مخ باندې بیاي تاسو د د ملت سترګي یاست او تاسو د د نظام سترګي یاست لکه ثونه مو خاص د عادت سید دغه ملت او دغه مقدس نظام اصلي تصویر میډیا ته او مطبوعات ته ورانده کیه هغه کوم واقعیتونه سید طبعا موږ دخمن په نظامی او په سیاسي دګر کې له یو شرمون کې ما تاثیر مخکړای د البته په استخباراتي او په مطبوعاتي دګر کې دخمن هم مسلمانو سره لاس وګریواند او په جګړه کې را سره واقع ده نو تاسو هم د مطبوعات او د دګر سر صفاهیان یي او دغه ډګر مبارزين يي نو خداده سيدي دغه اسلامي نظام او دغه مظلوم ملت اغه خپله تصویرونه دنیاواله ته وړاندې کوي ډیره مننه د کابل ولایت ولي خغله شیخ صاحب محمد قاسم خالد لته نړي منچ وخت راکړ لته سن هم ډیره مننه کو تر څو مده پر 17 کې سيدي کابل په الوندو موضوعاتو له تاسو سره خپل د زړه خالصي کو ته بادان سلام الله درنول دونکو دا و دبالان مل مخ پرونه چې ماو همکاران مې درته وانه کا تر بل خبرونه مو پاک او زميږ راپس پرم هارجد چې یاسته خاخه خوشاله وسی الله مبالش